پنجشیر ولایت کې د اسلامي اردو لیکو ته د 600 تنه ځوانانو د جذب لړۍ بشپړه او د لومړنیو زده کړو لپاره کابل ته ولېږدول شول. د دغه ولایت والي وایي یاد ځوانان د ولایت د غوښتنې پر اساس د اسلامي عمارت د مشر د ځانګړې پاملرنې له مخې چې د پنجشیر خلکو ته یې لري د اسلامي عمارت دفاعي لیکو ته جذب شول. د والي په خبره د دې ولایت 2000 نور ځوانان هم د پولیسو لیکو ته جذبوي چې د استخدام پروسه یې د کار لاندې ده. د نوموړي په خبره له دې ورهاخوا زیات شمېر ځوانان یې په که ادارو که پا کار بخ کردی او هڅه کوي د دې ولایت ځوانانو ته کاری فرصتونه برابر کړي. الحمدلله امارت اسلامی افغانستان به جوانای پنجشیر توجهی خاص و استثنایی دارد. یک حکم استثنایی جناب امیر المؤمنین صاحب د ای باره بود که 600 جوانی پنجشیر را د اردوی ملی د وزارت دفاع جذب شوه که او پروسه جریان داشت. امی روز گذشته دفعه آخری شان بود که 200 نفر را از ولایت پنجشیر به مرکز تعلیمی وزارت دفاع انتقال کردند و به خاطر اشتغال سازی جوانای پنجشیر همه ادارات نظام بسیار توجه جدی دارد. وزارت داخله هم 2000 جوان استثنان جذب نموده و پروسه شان زیر کار است. انشاءالله که در نزدیکا اونا هم انتقال میشن به مرکز. په پنجشیر کې د اسلامي اردو د جلب او جذب قومندان وای د دې ولایت د ځوانانو جلب او جذب لپاره ټاکل شوی شرایط ساده دي او ټول هغه ځوانان چې له 18 کلنۍ تر 20 کلنۍ عمر یې لاره د پوزلیکو ته جذب شول. د هغه په خبره د هغوی معاش سر له اوسه اجرا کیږي. شرایطش بسیار آزاد بود، شرایطش آزاد بود. جوانایی که 12 را خلاص کرده بود یا نکرده بود تا سنش 18 تا 21 می بود دیگه هیچ کدام دیگه شرط نداشت. شرطش نمی 18 تا 21 بود که همه جوانا الحمدلله کلش آمدن، ثبت نام کردن، پروسس شدن، دیگه ثبت نامشون تکمیل شد، ضمانتشون تکمیل شد، رفتن و در این مدت هم کسایی که زمین روز اول میره درس یا کلش فوق العاده معاش هم دارن. یوش مر ځوانان چې تازه جذب شوی د اسلامي امارت له دی ګام خوخي څرګندوي او وای ځوانان به د اسلامي امارت په ټینګښت او د هیواد څخه په دفاع کې خپل ونډه له هر چا وړاندې ادا کوي. د جلب جذب اردو می خواهیم در مرکز کابل قمندانی تعلیمی تربیه اردو کابل. ما بعد از 4-5 ماه فهمید فرم انداختیم تا وقتی که برام بسیار خوش هستیم که فهمید بریم به امارات فهمید خدمت کنیم. کارای ما از ولایت پنجشیر فعلا جلب جذب کارای ما تمام است دیگه، فعلا روان هستیم طرف درس قماندانی عمومی جلب جذب کابل. د دغه ولایت د سیمه ایزو مسؤلینو پر وینا تیر کې د پنجشیر د اقتصادي وضعیت په څیر د ځوانانو کاري بوختیاو ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې او ډیری ځوانان یې کلونه کلونه په پردیو هیوادونو کې د سختې شپې او ورځې تیروي چې اوس یې بیرته دې ولایت ته پر ستنېدنه پیل کړی دی.